سولن تازه او د نن ورځې وروستي خبرونه. سلامونه لیدونکو، دا مهم تازه خبرونه په دې ویډیو کې وګورئ. لومړی خبر، په قطر کې د افغان سفیر عبدالحکیم دلیلي جنازه کابل ته راولېږدول شوه. ټاکل شوې دا نوموړې جنازه نن د کابل په سردار محمد داود خان روغتون کې ادا او بیا په کابل ښار کې خاورو ته وسپارل شي. عبدالحکیم دلیلي څو ورځې مخکې په قطر کې د زړه ناروغۍ له امله وفات شو. ولسمشر غني وایي روغتیا وزارت ته سیاسي شخص نه راځي، سرپرست تعینېږي او یو مسلکي مسؤل به ولري. ولسمشر محمد اشرف غني تېر ماښام د عامې روغتیا وزارت په انګړ کې د یاد وزارت معینانو او نورو مسؤلینو ته په خبرو کې ویلي چې زموږ طبي سیستم باور وړ، مسلکي، متعهد او مهارت لرونکی او معیاري وي. نوموړي ویلي په دغه وزارت کې به ټول تغییرات او تعینات د قانون له مخې کیږي او زما له لاسلیک پرته د مقررې او ټول لیستونه اعتبار نه لري. د افغانستان کرکټ بورډ تېر ماښام د خوښیو د ځانګړو مراسمو په ترڅ کې په نړیوالو شلوریزو سیالیو کې د یوې لسیزې د غوره لوبغاړي په توګه د کرکټ د ځلانده ستوري راشد خان ستر ویاړ او لاسته راوړنې جشن ونمانځه. او چین افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو په موخه په ډالۍ ورکولو تورن شو. ځینې امریکایي رسنیو خبر ورکړی دی چې چین په افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د وژلو په موخه طالبانو ته انعامونه ټاکلي دي. او عطا محمد نور د روغتیا وزیر په منفقۍ باندې څه ځواب ورکول غواړي. عطا محمد نور وایي د ارګ له لوري د عامې روغتیا وزیر منفقۍ به بې ځوابه پاتې نه شي. د بلخ پخواني والي عطا محمد نور وایي چې د عامې روغتیا د وزیر احمد جواد عثماني د لرې کېدو پرېکړه عاجلانه، توهین‌آمیزه او دیکتاتورانه ده او ژر به په دې تړاو رسمي اعلامیه خپره کړي. جواد عثماني نوي کابینې ته د عطا محمد نور له لوري معرفي شوی و چې د ولسمشر غني له لوري ګوښه شو. او اخیری خبر، جالب خبر، د کابل کوټې سنګي سیمه کې خلکو غل نیولی دی. ویل کېږي غل هغه وخت د خلکو له لوري نیول شوی دی چې یوې نجلۍ څخه یې د لاس دستکول وتښتوه، خو خلکو له نیول کېدو وروسته لاسي دستکول د غله په غاړه کې اچولی په همدې سیمه کې ښه ګرځولی دی تر څو نور ترې عبرت واخلي. د کابل د شیبرچي سیمه کې تېره ورځ غلو یو 30 کلن ځوان د موبایل په سر وچلی و. له تاسو ډیره زیاته مننه چې دا ویډیو مو تر اخره ولیدله. که مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ. د همداسې نورو ویډیوګانو د لیدو لپاره زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب تڼۍ کېکاږئ. د دې لنډ تازه خبرونو په اړه خپل نظر هم راسره په کومنټ کې شریکولی شئ. تر بیا الله مو مل شه، ښه وخت ولرئ.